اس خدا کوشش کرو کہ الگ جنازے لے غٹ ملا را وری مال چھ غٹ ملا باندھی جنازہ ہو کہ اب غٹ دوزخ لزی زکا جدا غٹ ملا را تخکاری دے جنت در پانے دے شیاگانو کی ڈالا دا غور تو میا مرید ورتا لگا دا من کی جڈلی دی دا سی اگے غریبانو کیم دی نا پاڑا چنار کے ور سرا ناس تو ما یا سرا را گے ویجی زوئے میں اڈیر بادا ملاو او چڈیر رانو او دا گڑوے میرا وستے دے کچھے ویل پا گڑوری سکی گی خو مزا جنت تا نشت لیو عذاب نہ بے بچ کما نو چالارو نو ماورتے جی میاں سب دا دی ما تیل پا آرام کے نا دا کوروانی خدای بخی آسیم نا خو زمان خو پا که چٹا جاری دا تاسو خیال را گئی جی اس منگ کے دا بازی ملیانی پا قبرونو را پاسی دے بس قاتشتاو نشتاو گڑاشتاو نشتاو سابونشتا که نا خلا دے ٹپا شا جے ٹپا دی دا مری پس خاتونو پا گڑاو پا سابون خدای بخی بڑی یاسم کور ران دے دے جوندو کار ولی خراب ہے چرتا مولانا با پی حجور جامی خون دی تاسو خیال را گی او سے جل دے زبون شتا و نشتا و گوڑا ستا و نشتا بل اشبا زمون علاقہ کے ملے شو نو ٹوکرہ ڈکے وی دا الواگا او لان دے منس کے الوا دا و بیاد او سے بدا پا پیٹو سابونو ندی آن نہیں تمیوی جالک اداس چل لے جدا مڑے لگ دا سے متبر مڑے دے نو غریبان والا ندی را گئی غیر دے غر کا بڑا ایک اور تھا وچ پا دیر اٹو سوک مالی نیا آگا اپنے ونے جی روان دے وے ما یو پنزو شپیتر اٹھائے وارو تڑا بس آگا تے آواز پا آگا دنر بچیم والا سادر و گڑو لے یو شپیتا تیار اٹھائے والا پکے مرورا وائی وے خدا خود پا جنتون رو کئیلا دے مول کر وے پا دی خبر من بخلے کی عزیزانو بنیادی خبر ازان پوئی در تمیوے چھ قرآن قانون کپ ملکی حکومت قانون نراولی او پا تصور کی میں نرازی چھ دا پاکستان حکومتونا قانون راولی پا تصور دو سلوے خکالا سمر حکومتونا چھ تیر شو تول دروغ جن بیمانا او جہنم رسید شو موجودہ وقت کی چکم حکومت تیغا خو اخو سوچ مکوی اڈو اس خزا او سنگا مسلمان چھ کارو نا دا اغیار کرے سنگ مسلمان چی کارو نا دا اغیار کرے کر ٹول دا ازغو کرے بیا تے تما دا گلزار کرے سنگ مسلمان چی کارو نا دا اغیار کرے کر ٹول دا ازغو کرے بیا تے تما دا گلزار کرے ازغی او تما دا گلزار تھی کے کینو لی دی خزا دا او تما دا شریعت تھی کے یہ جلسہ کے مولانا فضل رحمان سے تماوی ماتا سو چرا شریعت مسودہ اور پیش کرے دا نو کہ دے خزی دا شریعت مسودہ پاس کرا نو دے خزی سارا با بیاد سکو دا خو با بیاد زپا کور کی کینو ما بورکا با اور پس دا بسری شنڈے نرائغال راضی پیسے ملے کی با دے سارو لونڈانو کے ناس تای دے سارا بسی چل کے چی ملک قانون دا شریعت شی دا دی بسی پوزیشنی نو دا ٹولی خبری منگا آسی خلقو تسترگو کی خواہ ریا چو شریعتم پیش کرے ضیاء الحق صاحب وحکیم صاحب الا شریعت بل پیش کرے دے اولا چ دے او یا تل گرام نہ ورکی شریعت مال شریعت بل نہ دے دا غونڈی الا لای چ کمی ضیاء الحق ورتا کڑی دی اغا ونڈی د کلو د بوری اغا الا لای قوم تسترگو کی خاور ا چئی چ شریعت بل پیش کرے دے شریعت بل وجود نو تصور نو ستا امریکہ ملک د تاج و تخت امریکے اعلان دے دے اگی چی در تنی ویلی تپ ملک شری نظام را وستے پا آرام کے نئی عوام دی سو کے پسرنگ کے دوکہ کئی سو کے پسرنگ کے دوکہ کئی لگا تازو دا بجازیان چی ای دا سے کپڑا چی رایا کاغے یرا دا دکھر دا سے اوفینو دا چی واغن دی نو بس دا وہ کالو جی نائے بش او ٹت رایا کاغی اور اچھا لرگی آغست چی آغستی ویل 145 فٹ پر نرخ میں آغستی چی رائے اوڑا و بیائے ناب کرا نو لرگی دا سی چل کرے چی سرے نرے و لاندی بیخم نرے دا لرگی او دا من لپیٹ غٹو نو آگا دا من لپیٹ چی دے دا ورطا ناب کرے دے چی رائے اوڑا 105 فٹو خاتو سلویخ فٹو کے والے ہو نو ار سرے پا خپل زے کے غل دے بیمان دے دا دا خوراک سیزو نا دی اس تا پا ملک قسم پا خدای دے دا ورے دو در تنوے منگ علاقہ کی یو دکاندارو دا غرو ٹیم کی مگا مڑا ہوا ما تیس پی غولو ستا غستو مگا دا لکی ندا سیونی لڑائی کر چھ لڑائی کر ماو دی با دی بس سکے بیڑا دی غر کش ما تیر غاگ مکا واد اختر را روان دے دا میلو کی دا خلق پی کوری پا خی پا غی کی بیور خرس کر مگا دا ستاسو دا چار زیونہ چی دی
دیکھ دا خمان چی دی دا دا پرسی دلی مگی پک پر داس پی غولو ستو گورا دی که سوجی گڑا کرد داس پی غولو ستو لرداوی پک دا مگو غول روز ار سڑے یو دکاندار خود داوی اللہ پیغمبر خدا هم ویلی دی چه کم شیخ عرصه و عیب پکی نو گاک تا بے خی گاک تا بوی چه دی که دا عیب دی نو من پول دا مندهی دلالان یو عزیزان کمال رالی ملاسه پلار می مرده و یرا بلکل ختم نور جنت خود تو زرکو بجلگر که یو سڑه و دا جمعه شپاوا ما تاوی چه یرا ایس رات تی کی چیز ثواب زیاده ہونده ما ورتوی چه بنایا گوش تی سبز مرچان تی ٹماٹر ویچ پاکی تی مسید لیا سارے مردیاں پیچھے علوہ آیا ہو سی انہ دے مو پھکی ہو سن تی تیرے پیو پیچھے گوش آوے تو دا مو سلونہ ہو جیسی خوش ہو ما ٹوکی ور سارا ماس پخینو کے چه ما خام میں کتور اشتیار ڈونگا کے سرا کڑے ہوا خراوڑا ہو دا سار ما نا تپوس کئی چه کیا ہویا مال تیرے پیو نی تراتی خر بڑا خوش آیا داسی دا خدای خراو بیوک ابل کالمی او سڑی تاوی پا جمی کے مال الگا پلار میں دے خوب کیلی دلے سخت یخنی کی دا ویل سوک مال بنین ورو لے گا بیختی چھے میں کہتا صدر میں بنین رو واپا ما تانگو باز بنی آدم دی ندا من ار سڑے پخپل عمل کے غل دے اس کی گی بچا کی گی بچا نازیزانو منگا دنیا کی دا آخرت دا پارا پیدا آئی من دنیا کی دنیا دا پارا نہیں زمان پا ملک اوگورا دا جمعہ شپا پا خوان ایکانو بزرگانو با دا جمعہ پا شپا تازہ او دس اکڑو وی با دا جمعہ شپا دا چا او دس کی او دشما سوا بے دیر دے نن زمان پا ملک دا جمعہ شپا دا ڈمتوب او دا کنجر توب شپای تول شپا پا کی دا زلیل قوم چے دے وی سیارو نا گوری او سنے خبر ادر تکو یو زین ارالم یو سڑے راغلے و منظوری آغستا پہ انٹرکان اٹل کے چھے دلور کوئی دن میں دا او پہ انٹرکان اٹل کے دے ما تا دا میوزک اجازت ملوش او سنے خبر ہے او سڑے ہم لوئی سرمایہ دار سڑے ہو ناغا بابو ورطا ہوئی چھے جی انٹرکان آزاد زید ہے چرتا چھے دا شرابو پیٹھے پرتی دی او دا شرابو کمرے ڈکی دی حالتا دا میوزک اجازت گوختو سے ضرورت تے تاسو خیال داری نو دا ملک حالت تا گو رہے تاسو نن یوازی پا ٹی وی باندی دا چا اکتفا ندا ار سری زان لہ مستقل وی سی آر ہم اغستے دے بیا تاسو گو رہے چی پا دے ملک اغا خلق گرفتار شی کلا چی اغا بلو پرنٹ جوڑائی بلو پرنٹ تاسو ٹول پیجا نہیں تو پتا دا در تا اغا فحش فلمونا اغا بیا دا زمونگ دا ملک غٹائٹ او دا دا سنڈا رونا چی دی دا خلق تولش پا بلو پرنٹو نگوری ور سرا خز ناس دی دا جلسہ نن ماس پخین نپس بکی دا و مازیگر بکی دا ما دے مولانا سیب تاوی چی کز ما دا درتلو شوق دیوی نو مازیگر مکاوا زا سار لس بجے ہو که مازیگر دلتا نور میلے لگی دلی کوچی بازار کی نو ما زمونگم خلا بیواکا خوندی دا لوڈ سپیکر بدے لگو لی مال سہر کے ہو که تاسو اندازہ ہو کہے چھے دا کم قوم دا خز و دا نرو دا حالتی دا غی قوم انجام بچی اگا قوم با بخلے کی گی چنگا یو سری چھے شپاو رس ترگی زنا کئی شپاو رس سہر نوالا تر ماسخوتن لسو بجو پورے ستاس ترگی زنا کئی دا قرآن نرستو دا دے مدرسے طالبان او چنی بوتلل او تا پسے ختم کول دا قرآن بتا بخی یا دی طالبان و ملیانو تم دا پتا دا چاہے دا قرآن بدا سڑے او بخی چا دا چا طول زندگی پا زنا کی تی رہی زمان غگونا طول اورا ساوری زمان سترگی طول اورا سگوری زمان لاسونا طول اورا سسر لگی زمان خپی طول اورا چر تروانی نو بیا بی اختیارا دی چا قبر تروان کی التا ما تسو جمونا روح باندے سے بات شروع کرے دے نو ما وی چا رو را دا آگا روحونا ندی چی دا مرگ نرستو با نورو روحونا سرا ملوشیو سلام علیک و علیک بو کیو خوشحال بیو سرا گوری را گوری بو چی پلانے را آگے پا خیر را لے استری مجھ دا روح پا پدس قہر اختیو پدس عذاب با گرفتاری چی دا دا بچا تا خیالم نہیں آخر یو نزدر تا نزدے سرے خو علا پا سری باندے خلگی چی دے خو پزلو ور تجوری کر
نو چې د خپل ازړه کې سورې یو وینې ته ساسي نو کپلارې راشي والله که خپې ولګ تاسو خیال راغی نو د دې وجه نه په یو خام خیال کې دا قوم پروت دی او بدبخت قوم ځکه دی چې نه د پرون خبره ورته یادی او نه په سبا سوچ وي د سبا سوچ هم ورسره نه وي چې سبا به څه کیږي د خپل انجام سوچ هم ورسره نه وي چې زما انجام به څه وي دا د پېښور دی او دا د لوی شیه دلته اوسیږي زه کله دې شیهو ته وایم چې دې ګریوان کې وګورئ دې ګریوان کې وګورئ بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها چې وفات کېده نو هغې وصیت وکړ وصیت یې وکړ چې زما جنازه چې ده ورځې اوچته نه کوي بل زما په جنازې د پاسه ډولۍ جوړه کوي او پاس پې سادرې واچوئ چې چرته پردی سړی هم زما د کپن ټوټه ونه ګوري د پیغمبر د وفات نه وروستو د پیغمبر بی بی ابدالآباد دپاره د هغې سره نکاح حرام وي ابدالآباد د پیغمبر نه وروستو د پیغمبر بی بی سره څوک نکاح نشي کولی او بیا د پیغمبر نه وروستو د پیغمبر بی بی نه به چې د مسلې تپوس کېده نو پسې پرده به کېده او آواز به وشو چې یا اما ای مورې دا پلانۍ مسله څنګه ده نو خپلې مور نه به هم د مسلې تپوس پسې پرده کېده نن زموږ د میندو د خویندو د ښځو حال په دې ملک کې وګورئ یو سرکاري سرکولر جارو شوی دی چې اره محکمه به پنځه پنځه ښځې هم برتي کېږي پنج پرسنټ ښځې به برتي یعنی سلو کې چې پچان مې سړی برتي کېږي نو پنځه به ورسره جینکۍ برتي کېږي ولې چې باچایي د ښځو ده که دوه ښځې در باندې مسلط دي او قرآن څه ویلي دي د ښځو متعلق جشن قرآن ته خو راغلي یې ټول کړی قرآن ختم ته راغلي یې زه چل جاتې ځانو ختم کړی دی راځئ پکې ثواب دی ثوابونه کم ځای د عذاب خیال کوا د خدای د عظیم قهر انتظار کوا قرآن وګورئ یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان سشی په غرور کې واچولې چې خدای کریم دی تا ان بطش ربک لشدید نه دی اورېدلی چې ستا د خدای گرفت داسې دی چې یو ځل سړی راونیسي بیا ته څوک خلاصولی نشي نو عزیزانو عرض مې داو چې قرآن یو زیارت نه دی او نه قرآن یو میله ده او نه قرآن یو تماشه ده قرآن قانون دی قانون کم ملک کې چې د قرآن غوندې قانون موجود وي او د هغې ملک د عدالتونو فیصلې د لارډ میکالې په جوړ کړي قانون باندې کیږي لعنت دې په هغه ملک او لعنت دې په هغه چایي چې هغه دا تصور هم کوي چې زه د دې ملک مشر یم زما خو په ایمان تاسو ته وایم چې بالکل دې ملک نه مایوس یې دا مې تصور کې هم نه راځي چې دا خلق به هم چېرته د سړي زامن شي مایوس قرآن ویلي دي د ښځو متعلق وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولا قرنا پیغمبره دې ښځو ته وایه چې قرنا فی بیوتکن کور کې کینئ خبردار چې بارو نزی دې نه پسته علما لیکي چې د ښځې د ستر به دا عالمي د ستر چې په کور کې به هم په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو آواز یې هم چېرته پردی سړی وانه پڼو آواز بیا چې د ضرورت په بنا بار وځي مړی شوی پلار کرا مور کرا مور مړه ده پلار مړ دی جلباب به په سري تاسو راشي دې قرآن کې د جلباب ټکی تماشا خو مه کوئ که دا قاریان قاریان چې دي که نه دین دغه غوندې دي داسې بېګا راته یو وایي چې تجوید مې وویست چېرته مدرس کېږم ما نور کتابونه دي ویلي دي ویل نه ډېر داسې دغه غوندې وو که نه غوړ غوندې وو رومال به یې په اوږه چولی او غوړ غوړ به کېږي او نور څه دي ویلي دي نه نه جي بس په دې څه کې قرآن دې پړاو کړی دی د پړاو کا دې کې څه لیکلي دي حدیث پړاو کا چې دې کې څه لیکلي دي جلباب لفظ راغلی دی قرآن کې جلباب برقی ته وایي جلباب هغه برقی ته وایي چې د سر نوالا تر نوکونو پورې یو انچی ځای د ښځې پکې نه ښکاري په قرآن کې دي یو انچی ځای د کپړو یو انچی ټوټه یې ترې بار نه ښکاري بیا به دا جلباب د داسې کپړې وي دا برقه به
داسی کپڑی وی چا غا کپڑی تا سڑی اگوڑی او کرکا والا ورش نن ستا پا ملک سال دے نزمازی زانو عرض میں داو چه دا دی اول تا پوس بمونگ نکی اول ایو بزرگوی چه جوڑ دی پا مخد فراق خو نکڑی لارے جوڑ دی پا مخد فراق خو نکڑی لارے تا پا کم دلیل زماد منی داو دارے پا مخد دی دا جدائے او خو لاری ندی جوڑ کری او داو زماد حسن کے او زماد منی کے نو عزیزانو منگا دی دین دا پارا اسنی دی کری اسنا دا قرآن غرز دنیا تراتلل سر ویل او خودل ندی قرآن پا ملک هاوی کول دی دا ملک قانون قرآن کول دی او دا اول فرض چه دی دا علماو دی چه دا ملک قانون قرآن شو تاسو گره سمر فرق باطل چی دی پا ملک بے تصور ختم شی وجود بے ختم شی تا خو زما د سترګو د وړاندې خبره ده په کابل کې وګوره قانون سخت و چاکرت کولی شو کرک چا نشو کولی قادیانی نوم چا نشو اغستی شیه نوم چا نشو اغستی پرویزی نوم چا نشو اغستی بهاولی نوم چا نشو اغستی قانون سخت سعودی عرب کې وګوره چې قانون سخت دی څوک خو دې کړه څوک دلته چې قانون بلیبل دی قابل ضمانت دی قانون نشتا دا انگریز اس انگریز دا سی زمون دوستو چا اگا مونگ لدا سی قانون جوڑولو چا مونگ پی خواه رزو گور یو لیس مکا باندی دی چا سر مقدمه شی دیار لسکالا دیوانی مقدمه بکیگی دا خزی دا جامون ابم پک اخلاش شی ابم خرسه وکیلان لبی ورکه بیلی با دی پی غر کشی پی یو لیس مکا با دیوانی کیس چا تا تا چا جوڑ کرے فوجداری کیس 302 چی وشی تو گورا یو پیشی پا ہائی کورٹ او سپریم کورٹ کی چی دیکھی گی زمانت دا پارا سلویخ تو 50,000 روپے دی یو پیشے در نوکی لی متاسو دا خدا یو سل او سلور کتابون والی یہی کا نہیں والی و دا جماعت تے علماء پا کی دی دے بازار کے لانجا پہ خشوا ہائی ہوئی ٹک ٹوپ لکا دا مارغان ہو گندے نو کمزل منڈا کوئے وائے ہوں بازار والا ہوں کمزل منڈا کوئے ہاں کون جاتا منڈا ہوئی تانے دلتا والی نرا منڈا کوئی دلتا تانے دار نشت دلتا قانون نشت دلتا فیصلہ نشی کے دی پا دی ملکی ہو گو رہی تاسو چی سل انجا پی خشی تانے لبا منڈا کی اللہ دی بیا دی تانے نہ ساتا ہو دی تانے دار نہ دی سن اللہ بیا اگا مرزا سے الہ خدا پی جند لیے پا دی بازار کے بڑے ار بدماشکے بدماشکے کی گی خوچے تانے لورشی مرزا دی سلان دی گوری سری اسلام علیکم جی وقت کی دی زیلہ راش مرزا سے اپلانی رہا بند کنالتا بار ناستی دی سپی گوندی کنا چلوی تیس مار خان زان توی پتانا که دی خپل پوزیشن بیا او گورا او ششا زان سرائیو سا دی خپل شکل تا دی او گورا بیا او جماعت تا چراش سڈا بنگیا دی زان نجوڑ کری پرانگ دی زان نجوڑ کری سوچو کئی لکے دا خپل تیس مار خانی اگا وقت کی او گورا چه تا ضرورت لطانه تا ورش لویا تانه خدا ده دا مسلمان دا فیصلو زی خدا ده دا مسلمان دا فیصلو کتاب کو قرآن ده قرآن ندی ویلی وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ چه ستنازم پیخشی نو دا خدا و دا رسول قانون تا رد کئی او فیصلہ پیو دا دے دے خواکلو یا سڑیو جج تے تپو سکو چالکا دا تنزلس جرب ازمکا دے تنازل شریعت پہ کے غلاو جی کوم غل ملاخ وقت کا وے سبا بدر تا جج سے بوئے دشپے ماں پہ سراغ ہے وے چستا نام فیصلے دا پارا ورکوما خو پدی میں پوئی کا چھ گٹم کا بیلم ماں چھ داغا بیان واورے دو نو بیلل ہے مالوالی گٹم کا بیلم ویل کا گٹم خو شریعت کوما او کا بیلم انو بیا مدالت خدے ماں ورتیل گٹی مطلب میں رہو چھے اور میں ایک دلامات کم ویلستان آمہ ورکم مال ورکم بس زمان آمہ پکے ورکڑا چھے سو وقت کیا باس شروع شو نو فیصلہ مکڑا چھے دو بیلو دا و پلانی ہو گٹلا ججتاں فیصلہ واسطو لا دتا ایڈر وارو لو چھے تا بیلو دا و پلانی دے ججتا ہوئی چھے وقت دے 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 بجلی گر ملا کور ران کی آگا خو ما تبیلیو چھے گٹے کنا را پس راغے کوتا کی پھو گ مالتا ما تویلیو چھے
که گتم انو شریعت کوم کنی انو شریعت نکوم نو مال پا خدای می دی قسمی چه ما در تر اشتیا ویلی شریعت که چه بیلیم نو گتا دیده تا خدای غر که ما دروغ نو ویلی شریعت که چه بیلیم داده گتا دا زکر چه پس اسلام دی عملو شریعت چه در نیو شیوالی و بل لیور کی الحمدللہ ویا چه زما حق نو زپ ظالمو ما شکر ده چه بل تا ملاوش نو گتا و بیلات خو د پیرنگی پا قانون کم شتا او گتا و بیلات پا اسلام کم شتا نو بدبخت دا انگریز قانون تا من دیوائے او دا خدای قانون تا نرازی چی یو پیسا دی پی نلگی یو آنا دی پی نلگی او زرگون روپای حل تا لگاوائے نو دا دی وجنا عزیزانو دی تا سو چکی تو دا طالبان دم را قمقل ندی چستا پا کور که دری سپارے تالا پا دو روپای ہوئی او پا دو روپای در تا دری سپارے ہوئی او ستا پا مڑی پسی بخی دا دا مڑی چا بلاوالی دی پل مڑو پسی بخی یعنی زر استا کور تا در شما دری سپارے برا کے اڑا با می پڑا کچھ بھی او تا برا بانے خٹکے دلی اوری جی اخرے او دو روپای با بیا مار دا ساقل دی بیا پا کور کی ہو گو رہے چی چر تا خواس او غٹائٹ راشی اغید پارا دی دا ناست سنگ بندو بس کرے او مولا چی ختم لراوالی اغلا دی دا ناست سنگ بندو بس دا انگریز دا قانون مولا چی دی کور تراشی سحال دی جوڑ کرے او دا قرآن دا قانون مولا چی دی کور تراشی پا کم نظر ورطا گو رے دا مرگ نرستو پا دی خلقو بتاسو زان بخائی بیا ای خیال است تو محال است تو جنون دلی ون توب دے چی دا بدبخ قوم پا کے پروت زتاسو تا پا ایمان وین او بیادر تا پا ایمان وین چه قرآن سر دنیا که ده چا یارانه نوا او دنیا که ور سر تعلق نو ده قرآن پا قانون دنیا که قربان نو ده پیغمبر پا حدیث دنیا که قربان نو ده مرگ نرستو ده بیری ده غپلارو ده نیکم تبار.